Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Darno qadarmano lidunko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nanuraz de la samtulgi de biologie mazmun nobat day. Waram che de la samtulgi de biologie mazmun tadris kram. Mauzumu de Mendel de kamyabai razunati. Mendel wali yo barialai shakhsu aw panarewala satha bandi Mendel shohrat lari. اب ہم دی مندل تجارب تھی لمڑی رزو دی مندل دے کامیابی رزو نو تا مندل پخپلو چڑنو پخپلو تجارب کی ولی او کامیاب او بریالی شخص ہو چے پناڑیوال سطح باندی دی پادر آف جینیٹک یا دی جینیٹک دی پلار لکب لاست راور او پناڑیوال سطح باندی شہرت پیدا کر دلیل داو چی مندل پخپلو تجارب کې څو مهم نکات مارات کړي وو او بل اخره د کامیابی ته ورسید لومړی دا چې مندل د خپلو تجارب لپاره یو ښه انتخاب کړی وو یو ښه انتخاب یې د خپلو تجربو د سرته رسولو لپاره کړی وو چې هغه د ماشنګ نبات دی ماشنگ نبات انتخاب لامل دیده دی کامیابی وار کامیابی شو دی چی کلی ماشنگ بوته انتخاب کرده و ماشنگ ولی یو خب بوته ده زکا چی ماشنگ جر وده کولا جر وده کولا ماشنگ بودی جر وده کول دی ماشنگ یو خاص پاتو پا دی دلیل سرا چی مندل با جر خپل پایل و نتیجه تراسی ده ماشنگ دیر دانی تولیده ولی ماشان دیر دانی تولید اوله دیر دانی تولید اول دی ماشان یو خاصی پاتو په دې دلیل سره چې دیر دانو تولید دی مندل په تجاربو کې دا اهمیت درلوده چې دا به دې څخه به پیسدی رئیستا او نسبت تناسب به د پاسانه سره کولې شو هم دا ډول د ماشنګ یو بلخه صفات د یو صفات لپاره د یو صفات لپاره ماشنګ دوه حالتونه لرل د یو صفات لپاره دوه حالتونه درلودل د ماشنګ یو ښه صفات وو زکا چې د دریمی صفت یې نه لره کله به چې نتیجه منځته راتله نو په اسانۍ سره به د هم پیسدي معلومولی شوه هم به بریزوالی او نه بریزوالی معلومولی شو او په عین وخت کې به دریمی حالت نه و چې بالاخره دی په دې کې ګډوډ شوی وی چې داسې نه چې په دې صفت کې دغه دریمی حالت وکی وي یا دریمی صفت وکی وي یا په دغې صفت کې دغه حالت وکی وي نو دغه دریمی حالت یې نه درلوده نو د یوه صفت لپاره دوه حالتونو درلودل څه معنی دا معنی لکه د ماشنګ د ګل رنګ په دوه حالتونو سره به دا یو صفت دی خو په دوه حالتونو سره به د ګل رنګ و یا به ارغواني ګل به و او یا به سپین ګلان یعنی د ګل رنګ یو صفت دی د ماشنګ نه بعد دوه حالتونه به ورته لرل چې یا به ارغواني ګلان تولیدول او یا به سپین ګلان تولیدول د ګل موقعیت هغه به بیا هم په دوه هغه سره و حالتونو سره و یا به په منځ کې ګل نیوه یا په سر کې نیوه د دانو رنګ یا به یې ژیړې دانې تولیدولی او یا به یې شنې دانې تولیدولی د دانو څرنګوالی
یا به دانه گنزی وی او یا به خوی دانه وی نو دا پخپلا د دیغي مشنګ یو صفاتو چې دیوه حالت ته ایو صفات لپاره دوه حالتونه لرل بل اخره یو بل صفات د مشنګ نبات داو چې موانس او مذکر دواړه آلات با دواړه آلات با په یو نبات کې موجود وو یعنی هم به سیلف پولینیشن کولای شو زنی ګرده خپرونه پولینیشن او هم به کراس پولینیشن کولای شو کراس پولینیشن نو دا هم د ماشنګ نبات یو بل ښه صفت و ډېر نور ښه اوصاف هم لرل چې مندل یې تر کامیابۍ ورسوه دویم د کامیابۍ راز د مندل په تجارب کې د تجارب تکرار د تجربو تکرار د مندل د کامیابۍ راز و کله به چې مندل یوه تجربه سرته ورسوله ځان به یې ملامت کړ چې دغه تجربه کې دې تېروتنه کړې ده داسې نه ده بیرته به یې بیا تجربه تکرار کړله بیا به ځان ملامت کا بیا به تکرار کړل بیا به ځان ملامت او بار بار به ځان ملامت او اپ نتیجه کې به تجربه تکرار ولا تر هغه چې تر وطن په مطلق ډول سره لمنځ لاړ شي که څه هم تر وطن به نه لرلې خو دې لپاره چې چیرته یو وخت کې یو تجربه کې به تر وطن وشول هغه تر وطن به د بار بار تجربو په تکرارولو سره له منځه تلله او بالاخره به د هغه چند نتیجه لاسته راوړله د تجربو تکرار دریم د په تجربو کې تناسب مندل چې په ویانا پانتون کې په ریاضي برخه کې هم زده کړې درلودې او په ریاضي برخه کې هم پوهېده نو ده په اسانۍ سره کله به چې کوم نسلونه د دې تجارب څخه منځته راغلل په هغه نسلونو کې به یې پیسادي رئیسته تناسب به یې رئیسته دا معنی چې کوم نسلونه به چې منځته راغلل هغه به یې تقسیمول چې په څومره پیمانه سره یا په څومره پیسادۍ سره د دیغه صفات لرونکي حاصل په څومره پیمانه سره د دې صفات حاصل څومره پیمانه سره د دې صفات حاصل بل اخر دا به رئیستا نو دغه د تجربو کې تناسب هم د دې کامیابۍ یو بل راز و څلرم د کامیابۍ راز په تجربو کې یو صفت ته متوجه کېدل یو صفت ته متوجه کېدل د مندل یو بل د کامیابۍ راز و کله مې تجربه چې وکړله مثلا دوه نباتات وو هغه به سره کراس کړل هغه به سره تزویج کړل کله به چې کوم راتلونکی نسل منځته راغی له وړاندې به د ټارګیټ او هدف ټاکلی وو چې په دې نبات کې زه باید د ګل په رنګ باندې تمرکز وکړم او د ګل رنګ ته باید متوجه شم باقی د دانو سرنګوالي ته د دانو رنګ ته د ګل موقعیت ته د نبات قد ته او د نبات حاصلاتو کموالی او زیاتوالی نور ټول اوصاف به یې له پامه وغورځول یوازې یوه صفت ته به متوجه کېده او په نتیجه کې به د هغه نتیجې ته پر وخت رسېده او بالاخره به یې مطلوبه نتیجه لاسته راوړله نو یو صفت ته متوجه کېدل هم مندل د کامیابۍ یو بل راز و د مندل د کامیابۍ په رازونو باندې پوه شو اوس رازو د مندل تجاربو ته
د مندل تجربه وړاندې لدی چې مندل تجربه ته داخلي ده لومړی به یو کار کو ا کار بداو چې د به کله چې د ماشنګ په بوټي باندې کومې تجربه کولې هر صفت چې په نظر کې نیو لومړی به په هغه صفت کې نبات خالصه و فرض کا دا یو نبات ده دا د ماشنګ نبات د دې نبات د ګل رنگ هغه کوم فرض کو چې ارغواني رنگ ده ارغواني رنگ د دې نبات تخم به راوخسته دا به پزمکه کې وکار د دې نبات کوم نبات مستراته نباتات به مستراتل ځینې به داسې نباتات مستراته چې هغې به ارغواني رنگ لاره ځینې به داسې نباتات مستراتل چې هغې ګلانو به څه ډول رنگ لاره سپین رنگ لاره د سپین رنگ لرونکي نبات به له پامه غورځوه دا به یې لرې کوه د دې نبات تخم به بیا راخیسته بیا به یې په ځمکه کړه بیا به سپین او ارغواني ګلان مستره بیا به سپین ګلان ترې لرې کول او ارغواني ګل تخم بیا راخیسته تر هغې چې کله به یې ارغواني رنګ لرونکي نبات تخم په ځمکه کې شینده د هغې څخه به ارغواني ګلان راتلل بیا به یې شینده بیا به د هغې څخه ارغواني ګل نو بالاخره دا په دې پوهېده په دې باوري کېده چې اوس دغه تخم چند شو دغه تخم چې دی هغه په دې کې د سپینوالي صفت موجود نه دی بالاخره خالص شو نو کله به چې نبات په خپل صفت کې خالص کړه له هغې وروسته به یې څه وکړل دغه بل نبات چې هغه به هم په خپل صفت کې خالص کړه او د هغې سره تزویجه پرس کوي پرس کوي ارغواني ګل لرونکی نبات دا به یې کراس کړه د سپین ګل لرونکي نبات سره دا معنی که دا به نرینه نبات و د دې څخه به یې څه راواخیستل ګرده راواخیسته د دې په سټیګما باندې به یې واچوله او بالاخره به څه ډول چې هغه میکانیزم دی په یو منظم میکانیزم په وسیله باندې به تزویج ترسره شو هغه تخم چې د دوی نه به منځته راتلل هغه به کله چې په ځمکه کې وشینده د هغې نه به څه شی منځته راتلل د هغې نه به دا ډول نسلونه منځته راتلل دوی تزویج په نتیجه کې به کله چې کوم نسلونه منځته راتلل هغوی به څه ډول رنگ لاره هغوی به ټولو ارغواني رنگ لاره ارغواني رنگ به یې درلوده د دې لپاره چې پیسادې ته برابر شي نو موږ څلور ګلان فرض کوو څلور نباتات فرض کوو نو ټول ارغواني ګلان به منځته راوړل دغې نسل ته چې ارغواني ګل لرونکی نبات دی د سپین ګل لرونکي نبات سره تزویج شوی دې ته پارنټال جنریشن ویل کېږي یعنی د والدینو نسل کله چې د دوی د تزویج په نتیجه کې دغه اولادونه منځته راغلل دې ته ویل کېږي اف یو نسل څه ورته ویل کېږي اف یو نسل په لنډو کې ولې که په بشپړه ډول سره دې ته نوم واخیستل شي پارسټ پلایل جنریشن پلاټ پلاټس د لومړي نسل د لومړي نسل او بخښه د لومړي نسل الکاح شوي نباتات دغه افیو نسل په لنډو کې ورته ویل کېږي دې ته به کله به د دې لپاره کله چې دغه مندل دا تجربه ترسره کړله چې ارغواني ګل لرونکی نبات د سپین ګل لرونکي نبات سره تزویج کړه او په نتیجه کې دا نتیجه منځته راغلله مندل حیران شو چې ما خو سپین ګل لرونکی نبات د ارغواني ګل لرونکي نبات سره تزویج کړی و ما ته ولې ټول ارغواني ګلان منځته راغلل
په داسې حال کې چې سپین رنگ صفت هم وجود لري. مندل ځان ملامت کړه، لکه وړاندې مې چې وویلې ځان ملامت کړه، دوباره یې تجربه تکرار کړله، بیا هم دغه نتیجه منځته راغله، بیا یې تکرار کړله، بیا هم دغه نتیجه منځته راغله. بالاخره په دې مطمئن شه چې نتیجه یې لکه څه ډول چې منځته راغلې ده همدغه د تجربې پایله ده، کومه تېروتنه یې نه ده کړې. نو بیا یې داسې وکړل چې اوس حیران چې د سپین رنگ صفات په بشپړه توګه له منځه تللی که نه پټ پاتې شوی دی. دغې پوښتنې ته دوه ځوابونه یې ورکړل چې یا به دغه پټ پاتې شوی وي او یا به له منځه تللی وي. نو بالاخره د دغې سپین رنگ د صفات د معلومولو لپاره چې آیا په بشپړ ډول له منځه تللی که نه پټ پاتې شوی، د دې لپاره یې د اف یو نسل په خپلو منځونو کې سره تزویج کړه. اف یو نسل په خپلو منځونو کې سره تزویج کړه، یو نبات داسې نبات منځته راغی چې هغې سپین ګلان تولیدول. درې نباتات داسې نباتات منځته راغلل چې هغه ارغوني ګلان یې تولیدول. نو دلته د دغه پوښتنې ځواب حل شو چې سپین رنگ صفت چې د هغه له منځه نه دی تللی، بلکې د ارغوني رنگ صفت په وسیله باندې پټ پاتې شوی دی. د سپین رنگ صفت یو مغلوب صفت ده، یو محفي صفت ده، یو کمزوری صفت ده په مقابل د ارغوني رنگ کې. هغه سپین صفت چې ده پټ پاتې شوی دلته په اف دوه نسل کې ظاهر شو. دې نسل ته څه ویل کېږي؟ اف دوه. که په بشپړه توګه سره یې نوم ولیکو نو دا معنا لري چې سیکنډ پلایل جنریشن پلانټس. دا اف هر وخت دپاره چې اف یو لیکلی کېږي یا اف دوه لیکلی کېږي، دا اف خپله د پلایل نمایندګي کوي. پلایل خپله د القاح معنا لري. الکاح څه ته ویل کېږي؟ د مؤنث او د مذکر ګمیټونو یو ځای والی عمل ته الکاح ویل کېږي یا پرتلایزیشن ورته ویل کېږي. نو دویم نسل الکاح شوي نباتات همدغه دي او نتیجه یې همدا شوله چې سپین ځینې صفتونه د ځینو نورو صفتونو په مقابل کې نشي ظاهرېدای. ځینې صفتونه غالب دي، قوي دي، او ځینې کمزوري صفتونه دي چې په مقابل د غالب کې ځان نشي ظاهرولی. که د پیسدۍ له مخې وښیو نو اف یو نسل کې سل فیصده د پینوټایپ په لحاظ باندې یا د ظاهري شکل له مخې سل فیصده ارغوني ګلان دي، صفر فیصد سپین ګلان دي. که چېرته اف دوه نسل ته مراجعه وشي د ظاهري شکل له مخې پنځه اویا فیصده هغه ارغوانی گلان دی. که چرت سل دی کنه سل پیسدی یا سل تقسیم په څلور یو دوه درې څلور نو پنځه پنځه به ورسی کی پنځه پیسد دا پنځه پنځه جمله پنځه اویا پیسد ارغوانی گلان او پنځه پیسد څه شی سپین گلان. نو پیسدی ما هم راوایسته. نو بالاخره موږ د مندل هغه لومړۍ تجربه چې سرته رسولې وه د هغې په طرزالعمل باندې پوه شو. نو درس هم په همدې ځای باندې بس کوو تر بیا چې بیا هم ستاسو لپاره د یوې بلې موضوع سره حاضرېږم. تر هغې مو الحمل شه، ښه وختونه او ښې چارې ولرئ.